مومن ضلعه کې د کرکټ د لوبو میله دوام لري او په درېیمه ورځ هم د میچونو کتوله د لرې پرتو سیمو لوبغاړي او عام ځوانان راځي. د چندي مومن کرکټ ګراوند کې په لومړي ځل د میر اویس مومن په مرسته د مومن کرکټ اسوسیشن په نګرانۍ کې د کرکټ جونیئر لیګ کرکټ ټورنمنټ درې ورځې وړاندې شروع کړی شوی و. د حکومې پرانیسته چې د میلې مرستیال میر اویس مومن کړې وه، د کرکټ په لوبو کې شامل لوبغاړي وایي: عمران بھائی ز سپانسر کلی ام دلته تورنمنٹ پر ماشاءاللہ من چرالو گراؤنڈ مولی دو ډیر خ گراؤنڈ میل ما دوست خلق دی مومندو والا زما فرسٹ میچ ته پدی گراؤنڈ مانی ماشاءاللہ ډیر خون کی ډیر انجوائے موکللا بس پلیران ل فکار دی مومندو پلیران ل چی انجوائے کی او پیدا ته واخلی ول چی ډیر زبردست خلق دی دی میل ما دوست خلق دی دلته چی کم جونیئر پلیران دی غو د فارا یو خمو قدا چې ځان شو کې پدی وان کې محمد رمضان ز چر سدی سره تعلق ساتم ایونت خو ماشاءالله ډیر ښه روان دی مونږ خو دونه توقع نه وه خو چې رالو ور سم ولیدل نو ماشاءالله منیجمنت او ګراوند مینان او امپایران ماشاءالله ټورنمنٹ چې چایسته دی د هغې مونږ ډیره شکریا ادا کوو او نورو خلکو لم پکار دي چې ینګ جنریشن لا موقع ورکړي داسې ایونټس یې وکړي او مطلب اغیرا مخ کی ٹورنامنٹ ہوس منگ پہلا میچ تے پکے او پہلا زل بانے دی گراؤنڈ تر اگلی زک چدا او نیو وتے دے نو منگ دا پہلا میچ ماشاءاللہ من خو دیر امپریس شو دی جی نے زک چ یوم پکے انجوائے او کڑا ایز ا ٹور ٹور ہم پکے او مطلب دا منگ دا پارا دا سی چ ٹور ہم دے او منگ بخپل میچ نو انشاءاللہ انو مزاز دے او زد شاہین زلمینا گیم کوم او ز پارٹ ا ریجن نہ سلیکشن ون کلاس کے سبق ویم او ز یو کال نہ کرکٹ کو د چاندی مومن کرکٹ گراؤنڈ کی جونیئر لیگ کرکٹ ٹورنامنٹ با تر سلی رشتہ منیٹی پوری جاری وی چ پکی با 250 میچ نو کولے شی مومن کرکٹ گراؤنڈ یو زانگڑے حیثیت لری د باجوڑ پیخور لوی سڑک پا غاڑا د ڈیم کتنا او د چاندی بازار چکر د لوبو د میلی خاص یو پد وکڑے دے د کوم لوجه چی په میله کې د لری پروتو سیمو نه لوبغاړي او ځوانان په ګڼ تعداد کې لیدل شي. د مومن قبایلی ضلع نه د وحدت نیوز د پاره ګل محمد مومن.